The Krikler Dronominawalo Salamuna. First class. The Afghanistan the Kurani cricket yo mohima barha. The lobo lo para the pinzo lobdalo nomlare lancho. The pinzo lobdalo pakhpolo ki saralo bikavi. The de para wel kiegechi. د ځنو لوبغاړو نه یو یو ټیسټ واخیستل شو. ځنې وړ لوبغاړي په ځنو لوبډلو کې شتنه، او د ځنې چې هغه ښه لوبغاړي دي هغه په ریزرو کې راغلي دي. ځنې نورې کیسې دي چې د کرکټ چارو شنونکي او لوبغاړي همایون عمر او اجازه احمد مراد را سره خبرونه کې دي. له دوی سره کیسې کوو، له دوی نه اورو چې لوبډلې څومره په وړتیا ټاکل شوي، کومه لوبډله پیاوړې ده او ګڼ نور مسایل. عمر صاحب او مراد صاحب دواړه ستړي مشي خبرونه ته. مننه. مراد صاحب پایله کله دی وکړو او ویل کېده چې کرکټ بورډ د دغو لوبډلو لپاره د لوبغاړو نه یو یو ټیس اخیستی. څه وایي؟ همدغه شان ده چې دوی وایي رښتیا به هم د یو یو ټیس له لارې لوبغاړي راغلي وي، لوبډلو سره به یوځای شوي وي. نصرت صاحب سلامونه او احترامات تاسو ته، عمر صاحب ته او ټولو لیدونکو ته. زه به اول فاست کلاس په اهمیت باندې لږ معلومات د لیدونکو سره شریک کړم. فاست کلاس کرکټ یا څلور ورځنی ټیسټ لوبي چې په افغانستان کې ترسره کیږي، دا د هر یو کرکټ بورډ لپاره یو اساسي لوبي دي چې له دې څخه ډېر لوبغاړي دوی کولی شي چې وروزي او مختلفو فورمتونو لپاره چې دی آماده کی، چې دا ډېر مهم کرکټ یو برخه ده. ځکه چې یو کرکټر کله فرست کلاس کرکټ وکړي، دا غنوم سره دغه ټیک د فرست کلاس کرکټر راځي، یعنی همدغه معنا ورکړي چې دا ډېر یو پیاوړی لوبغاړی دی او د دې وړتیا لري چې ولوبېږي. متاسفانه په افغانستان کې له پخوا راهیسې چې دی چې کوم سلیکشن کیږي هغې لپاره مختلف معیارونه ټاکل کیږي، که هغه د فټنس وسي، که هغه د پرفارمنس وسي، که هغه د اکسپیرینس وایز وسي، خو تر اوسه پورې چې دی هغه معیارونه نه دي اپلای شوي، عملي شوي تر اوسه پورې نه دي. دا ځل هم چې کومې لوبډلې جوړې شوي، 15 لوبډلې، دوی وایي چې د یو یو ټیسټ مونږ اخیستی دی، خو یو یو ټیسټ ریپورت چې دی نه کوم در کوم رسنیو سره تر اوسه پورې شریک شوی دی، نه د لوبغاړو په باره کې، نه مونږ په دې پوه شو چې دا یو یو ټیسټ چا واخیستلو. آیا په افغانستان کې واقعیت یو ټیسټ عملي کیږي؟ داسې څوک تخنیکي کمیټه لرو، تخنیکي خلک لرو چې په دې ټیسټ باندې پوهیږي چې په کومه طریقه باندې دا باید کنډکټ شي، د لوبغاړو کومو نقاط ته پکې باید وکتل شي؟ نو دا هغه ټولې خبرې چې تر اوسه پورې ګونګې پاتې دي. ګونګې پاتې نه پوهیږو چې په دغه 15 لوبډلو ته چې کوم لوبغاړي راغلي دي د دوی ټولو فټنس څو، دا کوم لوبغاړي چې نشته دي، هغوی د یو یو مسله وه، بله څه مسله وه. خو زه فکر نه کوم که صرف یو یو ته لیدل شوي اوسي، یو یو ټیسټ ته لوبغاړو ته ځینې نورې موضوعګانې شته چې به وروسته پرې خبرې وکړو. عمر صاحب که تاسو وایي که یو یو ټیس پرختیا هم شرط وي، حمید به پاس کړی وي. که یو یو ټیس رختیا هم شرط وي، د شهزاد دا کوم فټنس چې دی دا د دې دی چې یو دی پاس کی، او که ووایي چې که نه و پاس شوی، ولې دوبیا د ځنو لوبغاړو لپاره دغه بهانه نیولې ده؟ داسې هم ویل کیږي چې طارق ستانکزی او ځینې نور ښه ښه لوبغاړي د کورني کرکټ ښه ښه لوبغاړي له لوبډلو ډراپ شوي د یو یو ټیسټ له خاطره. سلامونه نصرت صاحب، تاسو ته د کرکلي ټولو مینوالو ته خدای دې ټول روغ جوړ اوسئ. زه چې څومره معلومات لرم، دوی واقعیت د یو یو ټیسټ اخیسته ده، چې زه خپل په مشرقي زون کې خپل اکاډمي لرم او اکثریت زما لوبغاړي په دغه سیالیو کې لوبيږي، د دغه برخه ده. دوی یو یو ټیسټ اخیسته ده، اکثریت لوبغاړو نه خبرې مې چې ډراپ شوي هم دي، هغه په همدې اساس ډراپ شوي چې هغه یو یو ټیسټ نه دی پاس کړی. او پات شو د شهزاد او د حمید حسن خبره. حمید حسن خو دوامدار توګه باندې په کابل کې کرکټ کوي، ممکن چې هلته ټیسټ ترې اخیسته وي. زه دقیق معلومات نه لرم د دوی باره کې، او فکر کوم چې دغه د ملي ټیم لوبغاړو اکثره شاملېدل په دغه سیالیو کې، دغه سیالیو کې لوبېدل ډېر اهمیت ذکر لري، چې دلته د ځوانان لوبغاړي ورسره لوبېږي، هغوی ورسره خپل اکسپیرینس یا تجربه شیر کوي، شریکوي ورسره. نو د جونیئر لوبغاړو لپاره یا هم هغه لوبغاړي چې نوی راجیږي، د هغوی لپاره ډیره ګټور ثابتېدلی شي چې دوی تر څنګ د ملي ټیم لوبغاړي ولوبېږي. او دا دوی خپل کمیټې هم لري، لکه چې فکر کوم تخنیکی کمیټې هم لري،
چې پاره کې بعض کسان زه پیژنم چې په اکثره زونونو کې یا هم ریجنو کې ټیسټ اخیستل دي یو یو او هغه لوبغاړي چې زه ما سکوډونه ولیدل دي کې د لوبغاړي نشته دی چې هغه یو یو ټیسټ نه دی پاس کړی. مراد صاحب تاسو د سپینغر لوبډلې له زیاتره لوبغاړو سره لوبې دي، کوم لوبغاړي چې په ریزرو کې دي، کوم لوبغاړي چې د لوبډلې اصلي برخه ده، څه وایي چې همدغه لوبغاړي وړ و چې راغلي، کوم لوبغاړي چې باید له لوبډلو سره یوځای شوی وي، او د ریزرو په اړه که هم خپل نظر وړاندې کوي، دغه لوبغاړي باید دلته ریزرو کې ساتل شوی وي که نه، له کومې بلې لوبډلې سره د اصلي سکواډ برخه وي. نصرت صاحب، اول یو یو ټیسټ کرکټ بورډ چې دا اعلان کړل چې موږ یو یو ټیسټ اخیسته دی، خو خبره دا ده چې په کوم اساس، په کوم معیارونو باندې دا ټیسټ اخیستل شوی دی، واقعیت کوم لوبغاړي چې دی دا ټیسټ پاس کړی یا نه دی پاس کړی. دې کې شک نشته چې کرکټ بورډ اعلان وکړ په مختلفو زونونو کې چې دی موږ یو یو ټیسټ د فرست کلاس کرکټ لپاره واخیستلو. سپینغر زون یا ننګرهار چې دی دا د کرکټ کور دی نصرت صاحب، چې دوی ډیر زیات لوبغاړي لري، پلس هاو د سلو غاړي لري چې په غټ سټیج کې د لوبیدلو توانایي لري، ورتیا لري، لکه څنګه چې عمر صاحب دوی خپل کرکټ اکیډمي لري، استګاسي ګل عبد صاحب خپل کرکټ اکیډمي لري، عزیز خیواوال صاحب خپل کرکټ اکیډمي لري، دوه درې نور د کرکټ اکیډمي نه دي سلور چې جوړی شوی دي، یعنی دي کې لوبغاړي ډیر زیات دي. همیشه چې د کرکټ بورډ څخه لوبغاړو دا شکایت کړی چې موږ ته په وخت باندې چانس نه برابرېږي، اوس که چیرې موږ د سپینغار لوبډله وګورو په 15 لوبغاړو کې چې دی 14 هغه لوبغاړي چې ننګرهار لپاره لوبېږي، یو لوبغاړی طاهر عادل چې په ولایتي کې د لغمان لپاره لوبېږي، د دې زون کرکټ ډیر زیات دی، لوبغاړي ډیر زیات دي. نو لوبډله چې دی ښه لوبډله انتخاب کړې ده، چې په 15 لوبډلو کې چې دا قوي لوبډله زما په نظر ده، خو ځینې کامیانې پکې هم شته دی. کامیان د بیلګې په ډول به زه ویم د افغانستان ملي لوبډله هم چې ده، یا په ټول کرکټ کې موږ ګورو د فاست بالرانو کم بوت لرو، دوی په لوبډله کې یوازې 3 فاست بالران ساتلي دي چې آفتاب عالم دی، فرهاد مومند دی، او ورسره خوا کې چې دی یو بل فاست بالر هم دی، دری فاست بالران دوی سره په سکواډ کې لري، د فاست بولینګ آل راونډر چې دوی له ځان سره نه لري. خو که چیرې بیا وګورو چې کوم لیفټ هم آل راونډران دي چې په چپ لاس باندې بیټنګ کوي او په چپ لاس باندې توپ اچونه کوي، دوی سره چې دی زبید اکبری دی، دوی سره دلاغا دی چې ځوان لوبغاړی دی، دوی سره عابد محمدی دی د لیګ بریک بولر چې دی، فطرت الله خاوري دی، او د غریزرف کې چې کوم دي دا هم یو پیاوړي لوبغاړي دي، کاغه چیرې موږ شوکت زمانو ګورو چې د دې ریجن کیپټن پاتې شوی دی، تر 28 ډیر شو پوری فرست کلاس میچونه کړی دي، تر ډیره حده چې دی خزل دلې دی پکې. نو دغه لوبغاړو په حق کې چې ظلم شوی یا عصمت علم چې دی د ریزرف په ځای باید دوی یا اول لوبډله اضافه کړی وي، یا په هغه نورو زونونو په لوبډلو کې چې کوم لوبغاړي اچول شوی دي، نو دوی سره دا چانس وو، دا امکانو چې دوی باید ځای ورکړی وي په هغه لوبډلو کې، زه کال ته د لوبغاړي هم شته د چلدي ور چینل لري تر څو فرست کلاس کرکټ وکړي. تاریخ ستانکزی چې زه خپل شخصا ډیر مینوالم د کرکټ، ما مخکې ولې د سیو لوبغاړي د لکه شکیب الحسن په هر پوزیشن کې بیټنګ کولای شي، د بولینګ وړتیا لري، بهترین فیلډر دی. تاریخ ستانکزی چې د یو یو ټیسټ په نوم باندې، آیا حضرت الله زازی چې په ملي ټیم کې ریګولر لوبيږي هغه یو یو ټیسټ کله پاس کړی دی یا پاس کولای شي؟ یا د سینور لوبغاړي اصغر ستانکزی چې د افغانستان ملي لوبډلې په کلونو کلونو کیپټن پاتې شوی دی، کله یو یو ټیسټ هغه پاس کړی دی؟ یا نور د سیمې ملي لوبغاړي هم شته چې هغه یو یو ټیسټ نه دی پاس کړی خو په ملي لوبډله کې لوبیږي، ولې تاریخ ستانکزی ته چې دی بیا دا بهانه جوړیږي چې دا یو یو ټیسټ نه دی پاس کړی؟ تاریخ ستانکزی مونږ ولدو چې انګلستان ته تللی، ولته په یو کلب سره قرارداد لرلو، د شپږو میاشتو نه تر یو کاله پورې دیالته تیر کړلو، نو چې یو لوبغاړی لاړ شي دومره خواري وکړي او بیرته راشي، خو هغه ته چانس ورکړي چې دغه ځای نه ځان سره کوم ایکسپیرینس کومه تجربه راوړي چې دا نور د انډر 19 یا چې دی د کلب لیول نه کوم لوبغاړي انتخاب شوی دی او په فرست کلاس کې لوبېږي، چې هغوی سره د خپلې تجربې شریک کړي. تاریخ ستانکزی یو بهترین لوبغاړی دی، دې کې څه شک نشته دی، خو زما ورته یو مشوره ده چې ورته مې څو دفعې ویلم دي، ځینې وخت دا شکایتونه اعتراضي لږ داغه د برخورد او د اټیټیوډ مسله چې ده، یعنی هر کله چې لوبغاړی هر سپورت کوي، که د هر سپورت لوبغاړی اوسي باید هغه سپورت ته ځان تسلیم کړي، سپورت تا ته نه تسلیمېږي، ته باید ځان ورته تسلیم کړي. نو چې کله په لوبډله کې لوبیږي ځینې لوبغاړو شکایت چې په نورو لوبغاړو باندې ځان چی ګڼل، نو زه تاریخ ساینس ته وایم چې زما ډېر ښه ملګری هم دی، په ما باندې ډېر ګران هم دی،
او اول ځل لپاره په کلاب لیول کرکټ کې چې دی عمر صاحب د دې خبرې شاهد دی چې تاریخ سنګزي ته ما چانس ورکړی دی د مکتبونو ټورنامنټو د افغان مراد ټیم لخوا نه چې دی ما له ځان سره لوبولی دی چې هغه وخت کې اکیډمي لا نه و جوین کړی، نو ډیره وړتیا لري. زه وایم چې لږ ځان ته پام وکړي او راشي په لوبډله کې ولوبي یو خو پرفورمنس هم وکړي. عمر صاحب کتا شو وای چې د دغه 50 زونونو لپاره چې کوم لوبډلې ټاکل شوی په کوم معیار ټاکل شوی کوم سلیکشن چې شوی تاسو ترې راضي یې که نه راضي کوم څه چې باید په پام کې نیول شوی وي؟ د کرکټ بورډ د سلیکشن معیار چې هغه خو لومړی چې فټنس ته چې ډېر مهم رول لري په د یو یو سپورټس کې، دوهم دوی پرفارمنس ګوري چې کته فرست کلاس ته راځي نو تا باید په اول خو تھری ډی لوبې چې په هغې کې تا پرفارمنس کړي، مخکې مونږ ټو ډی لوبې هم لرلې یعنی 2 ورځنۍ لوبې لرلې، بیا گریډ 1 او گریډ 2 دا داسې پلیټ فارمز دي چې دینه ته باید پرفارمنس وکړي، سټپ بای سټپ باید مخکې راشي، گریډ 2 کې پرفارمنس وکړي گریډ 1 ته راشي، گریډ 1 کې پرفارمنس وکړي ته 3 ډی وکړي، 3 ډی نه بیا ته فرست کلاس ته لار پیدا کړي، نو دغه دوی کرایټیریا دی او معیار همدا دی چې دغسې پرفارمنس وکړي ته باید راشي. ما خو اکثریت لوبډلې نه دي لیدلې، د سمیغر لوبډلې مې ولیدله، ډېره متوازنه لوبډلې اعلان کړې ده، یوازنی چې یو څه لوبغاړي ما پکې ونه لیدل، زه نه پوهېږم چې وجه څه ده او لا تر اوسه پورې زه خبر نه یم. بعضې لوبغاړي بعضې بالران توپ اچوونکي لکه عبدالعادل باطنشاه عبدالرحیمزی چې تېرو کلونو کې ډېر سیالۍ کړي دي، او یو څه نور لوبغاړي دي چې هغوی په دې ټول لستونو کې نشته ده چې د دې وجه څه شی کېدلی شي. او بله موضوع د یو لوبغاړی چې دوامداره شکل باندې په فرست کلاس کې لوبې کړي او دوامدار شکل باندې لوبېدلې او بیا لوبډل مشر پاتې شوی او هغه ته بیا ریزرو کیا چې هغه پرفارمنس یې هم ښه، که هغه د تېرې شپږیزې پرفارمنس خو دا کاونټ کېږم نه، تیری شپږیزې پرفارمنس وګوري، گریډ 1 پرفارمنس وګوري، 3 ډی او فرست کلاس پرفارمنس ښه پرفارمنس کړي، شوکت زمان مې هدف ده هغه پر ریزرو کې اچولای دی، نو ممکن چانس ورته ورکړي. خو هغه داسې یو لوبغاړی و چې د مشرقي زون لپاره کی لوبغاړی دی چې هغه باید په لوبډله کې شامل وای. معمولا معیار خو دغه ما درته وویل چې یو خو فټنس دی او دویم پرفارمنس دی چې دا په نظر کې ونیسي او دوی سلیکشن وکړي. دا کوم کسان چې راغلي په دغه ټیم کې اکثره داسې لوبغاړي دي چې هغوی پرفارمنس هم کړی او فټنس لیول هم ډېر جوړ دی. خو اعجاز صاحب مخکې یادونه وکړله چې په دې کې داسې لوبغاړي موږ ریزرو کې لرو چې هغه د دې ابیلیټي لري چې په هغه ټیم کې وای، هغه باید په ټیم کې اوسېدلی، لکه مخکې چې ما درته یادونه وکړله چې عبدالعادل او باطنشاه ولې په سکواډ کې نشته، یعنی بیخي په دې ټول ایونت کې نشته، چې دې وجه معلومه شي باید چې وجه یې څه ده، چون هغه داسې لوبغاړي دي چې هغه راجیک شوي دي یو سټیج ته ځان رسولی، ته دې یو سټیج نه ته یو لوبغاړی راخلی او لاندې غورځی، نو معمولا دا د هغه په روحیه باندې ډېر بد تاثیر کوي، نو بیرته ځان جوړول یا ټیم کې ځان ته ځای جوړول ډېر مشکل کار دی په کرکټ کې، کم بیک ډېر مشکل کار دی، چې ته یو څوک یو ځای ته رسېدلی ته د هغې ځنه بیرته راټیټ کړي یا راوغورځوی، نو بیا ډېر مشکل کار دی چې راجیږي کې. نو لوبغاړی لوبډله ښه لوبډله انتخاب شوې ده، خو دغه بعضې لوبغاړي چې دي دوی باید په ټیمونو کې ځای لرلی، ځکه هغوی ډېر بااستعداده لوبغاړي دي، زه ټول سره بلد یم، دوی ډیزرو کوي چې دغه ټول میچونه یې کړی وی او په دې ټول ایونټ کې لوبېدلی وی. مراد صاحب که تاسو ووایي اصول څه دي چې باید لوبډلې مشخصې وي، 15 شپږ څلور که نه څومره چې دوی یو غواړي کولی شي اضافه کړي؟ د ملي لوبډلې په اړه ویل کېږي چې دوی کل هم ایونټونه نه وي، سیریزونه خاصې هم نه کېږي، دوی په کور ناست وي، د کورنۍ کرکټ لوبغاړي چې دي هغوی ته دا ځل ډول ډول بهانې جوړېږي، د یو یو هغه سخت ازموینه کې چې ځینې پاس کې ځینې په ډېرو کمو نمرو لوبډلو ډراپ کېږي، ځینې چې بیا وړ لوبغاړي دي چې یو یو پاس کړي د هغوی په ریزرو کې راځي، او د ځینو لوبغاړو په اړه خو بیخي لکه څنګه چې عمر صاحب ځینې نومه واسطه بیخي شته نه، د دوی لپاره باید څه وشي چې هم دغه لوبغاړي پټ وساتل شي، لوبې وکړي او هم هغه څه چې په کار دي هغه ترسره شي؟ نصر صاحب، هر کرکټ بورډ چې کوم داخلي کرکټ لري ډومېسټک سټراکچر دا د دوی په لاس کې دی، هغوی خپل د بودیجې مطابق، خپل د لوبغاړو مطابق، خپل د ضرورت مطابق چې دی دوی لوبډلې جوړوي. نو دا چې د داخلي کرکټ څوک مسؤول وي، څوک مینېجر وي، هغه باید د کرکټ بورډ مشرانو ته خپل پروپوزل جوړ کړي، هغه ته چې دی خپل پریزنټیشن وړاندې کړي چې مونږ دومره لوبغاړي لرو چې باید په فرسټ کلاس کرکټ کې یا بل کوم فارمیټ کې هغه کې ولوبېږي، دومره لوبډلو ته ضرورت لري.
دغه اوس چې کوم سکواډونه اعلان شوي دي، نصرت صاحب په دې کې وګورو، سکواډونه سره لیکل شوي اي سي بي ميډيا، صحیح ده؟ یعنی د میډیا له خوا نه دا ترتیب شوي دي، خو متاسفانه په یو لوبډله کې چې دی ویکټ ساتونکی مشخص شوی نه دی. زه به په دې پوه شم چې په لوبغاړي پیژنم، تاسو یې پیژنئ، عمر صاحب یې پیژني، یا نور هغه کرکټران چې څوک ویکټ ساتنې وظیفه په غاړه لري دې ټیمونو کې، خو نورو مومیاتو کې مینوال خو نه لري، نور افغانان له دې څخه خبر نه دي. په هره لوبډله کې ویکټ ساتونکی معلوم نه دی د دې سره. بل چې دی نصرت صاحب ډیر ښه لوبغاړی پاتې شوي دي، که هغه په ریزرو کې وګوري، ځکه په دې راوند کې هر یو لوبډله درې میچونه لري، نو درې میچونه لري، 15 اولرېډي تا ځان سره اخیستي دي په سکواډ کې، 15 په ریزرو کې دي، 20 لوبغاړي. نو د 20 لوبغاړو ته څنګه ته ټول ته درې میچ کې چانس ورکړي، او څنګه دا لوبغاړي ځان ثابت کړي او څو څو میچه به لوبغاړي ته رسېږي؟ بېټسمېنان دوی ځان سره په هر سکواډ کې ډېر زیات اخیستي دي. باید زمونږ د آلراونډرانو کم بود دی فرست کلاس د کرکټ دی، ما ویل چې کاغه بولري کاغه بیټسمین خپل کمزوریان ته پکې ډیر متوجي کیږي، لاین او لین پکې د یو بولر جوړیږي، د بیټسمین پکې چې دی هغه ډیفنسیو شاټس، هغه ټیکنیک، هغه فوټ ورک، هغه باندې کار کیږي. نو باید دې ته لیدل وي. بهر علي شینوارې هم د سیولوم دی چې باید پاتې نشي د سپین غر زون لپاره همیشه ځلیدلی دی. بلال سعیدی چې په 19 کلانه نه کیو سلیزه جوړ کړل په تر دې کرکټ کې چې په کندهار کې وشو، ډېر ښه پرفورمنس یو کو سلیزه جوړ کړې، 50 جوړ کړې، خو دې وی لوبډلې برخه هم نه ده. زما د معلوماتو په اساس 25 د لوبغاړي دي چې د کرکټ بورډ سره په لیست کې دي، چې دوی ځینې مشکلات لري، دوی نشي کولای چې په دې لوبو کې ولوبېږي. نو هغه مشکل باید کرکټ بورډ روښانه کړي چې هغه څه مشکل دی، یا ولي، یا که د ځینو نزاکتونو د وجه هغه نشي روښانه کولای، خو باید دغه د مخنیوي لپاره کار وشي چې زموږ ځوانان د 19 کلانه او ناراضي په 20 کلانه او 22 کلانه عمر کې په داسې یو دوسیه او قضیه کې دوی ورداخليږي چې ټول آینده یې وسره خرابېږي، د افغانستان نوم وسره بدېږي. ولې هغوی د پاره دوی پلان نه نیسي؟ اوس میرویس اشرف شریف دی چې د کرکټ بورډ مشر دی، خپل لوبغاړی پاتې شوی دی، کله چې دا د ملي ټیم نه ډراپ کېدلو، دوی خپل نیوکه خپل انتقادونه کول چې زما حق او زما ځای جوړېدلو، ولې زه په لوبډله کې نه یم؟ خو اشرف صاحب په تا چې کوم هغه حالت تېر ده، د لوبغاړو دا حالت او وضعیت ته درک، یو لوبډله کې اضافه کې هیڅ مشکل نه جوړیږي. دا کوم چې ریزرو کې دي، هغه لوبغاړي چې پاتې شوي دي هغوی ته به هم چانس ورشي. ابراهیم عبدالرحیم زید د هغه ځوانو فزبالرانو څخه دی چې په کورنۍ کرکټ کې نور داسې کوم اچیومنت نه دی پاتې، داسې کوم لاسته راوړنه نه ده پاتې چې دای وکړي. د بولینګ په ډیپارټمنټ کې هغه په هر فارمټ کې ځلېدلی دی، هر ټورنامنټ ټاپ کړی، خو سپور دغه کرکټ چیرته لاړو؟ شوکت زمان کرکټ چیرته لاړو؟ شبیر نوري سره څه وکړه؟ شبیر نوري کرکټ چا ته واکو؟ خو همدغه د وخت مسؤلینو اوله کې پیدا ټاپه ولګولې، دا صرف د ټیسټ لوبغاړی دی. هر بیټسمین کولای شي چې په هر فارمټ کې، هاشم املا چې په 20 کرکټ کې اصل سلوي کرکټ کې لوبه کولای شي، شبیر نوري هم کولای شي، خو بیا هغه ټیسټ کرکټ کې هم چا ځای ورنو کالته پرې نه خودلو. نور د سډیر لوبغاړي چې د هغوی په سرنوشت باندې لوبې کیږي، لکه څنګه چې عمر صاحب یاد او نو کلب عبدالله دل چې د جیک قد خاوند دی، یو ځوان فاست بالر دی، ولې نشته دی؟ باتن شاه عبدالرحیم زی چې یو بهترین آل راونډر په اول وختونو کې، دوی ته صرف بالر جوړ کړلو، اوس هغه د بولینګ په برخه کې ورته چانس نه ورکوي، ولې نشته دی؟ یا نور د ځوانان سپین غر زون کې چې ډېر زیات لوبغاړي دي، نسبت سره دوی لپاره چې دی لکه څنګه چې په ولایتي کې د ننګرهار اے او بی لوبډله وه، زون کې د موته دوه لوبډلې جوړې کی، یا دی یو بل زون په نوم باندې چې دی لوبډله جوړه کی چې دوی پکې چې دی اشتراک وکړي، لکه یو وخت کې د ACB په نوم باندې، ACB په نوم باندې یو لوبډله وه، هغه کې دي ځوانانو ته چانس ورکړي تر څو ولوبېږي. نو معیارونه که د سلیکشن دي، کاغذ نه غواړم د چا نوم یاد کړم، خو څوک چې مسؤلین دي، چا چې دا سلیکشن کړی دی، چا چې په دې سلیکشن شیټ کې امضا کړی دا، چا چې تایید کړی دی او بین شرولو ته ور کړی دي، ټول دوی دا مسؤلیت لري، ټول دا مسؤلیت لري د ځوانانو په حق کې چې کوم ظلم شوی دی، باید دوی ملت ته د دې جواب وایي او د دې تیروتنو څخه نور لاس واخلي، ځکه دې ځوانانو خپل ژوند، خپل وخت، خپل هر څه هم دې کرکټ ته وقف کړی دی. تعلیم تی پاتې دی، کار تی پاتې دی، غریبی تی پاتې، په افغانستان کې هغه څه وضعیت دی، یوازینی خوشحالي وته کرکټ ورکړي. ټول کال دوی خواري کوي، داسې لوبغاړي زه پیژنم چې 10 کال نه کرکټ کوي، خو صرف هغه کلب لیول کرکټ پورې پاتې نه شي. عمر صاحب کوی چې د 15 لوبډلو لپاره کپتانان ټاکل شوی، څنګه کپتانان دي؟ د کوم معیار لمخه ټاکل شوی؟ کوم څه چې معیارونه دي، هغه معیارونه دغه کپتانانو سره شته؟ د اکثر لوبډلو لوبډل مشان خو مولي دل ځوانان اکثر ټاکلې دي، او بعضي سوشل میډیا کې بعضي لیکل لیکنه مې هم ولیدل شي،
د دغه پریکړې سره په ټکر کې وي، او هغوی انتقاد لرلو چې سینیر لوبغاړي یا د ملي ټیم لوبغاړي په لوبډله کې وي، نو ولې جونیر لوبغاړي لوبډل مشري وکړي؟ زما په نظر دا داسې یو فارمټ دی، په دې وخت کې که چیرې ځوانانو باندې کار وشي، نو هغه کولی شي چې راتلونکي کې د افغانستان لپاره یو ښه لوبډل مشر واوسي. دا مهمه نه وي همیشه چې موږ همیشه ترجیح سینیر لوبغاړو ته ورکو. تاسو ګوري په نړۍ کې اکثریت لوبډل مشران چې راځي، که هغه د هند لوبډله ده، که د پاکستان لوبډله ده، که د استرالیا لوبډله ده، که نورې لوبډلې دي، اکثریت ګوري چې نوي ځوانانو باندې سرمایه ګذاري وکړي چې تر څو هغوی په آینده کې حتی تر 15 کلونو یا 20 کلونو پورې آینده لري، فیوچر لري کرکټ کې، نو هغوی باندې سرمایه ګذاري کوي، هغوی د لاندې لیول نه روزي تر څو وکولی شي په ملي لوبډله کې موږ داسې یو بدیل ولرو. که چیرې زموږ بل لوبډل مشر نه وي، نو موږ سره آلریډي یو 15 الټرنیټیو وي، آپشن یې موږ سره چې موږ یو لوبډل مشر انتخاب کړو. دا یو ډېره غټه ستونزه ده چې په دغه تېره دوره کې په جمهوریت کې چې کله حمید شینواری د کرکټ بورډ اجرایوي رئیس و، په هغه وخت کې هم دغه یو ډېره لویه ستونزه وه کله چې راشد خان وویل چې زه لوبډل مشري نه کوم، نو موږ سره حتی بل آپشن نه و چې موږ څوک انتخاب کړو. ډېره ستونزمنه وه چې څوک انتخاب کړو، چا باور وکړو چې لوبډل مشري وکړي. نو زما په نظر ځوانانو ته وخت ورکول او لوبډل مشري ورکول دا خبره ده، هغه هلکان چې دا پوټینشیل لري چې هغه کولی شي چې دا استعداد او وړتیا ولري چې هغه مشري وکولی شي، هغه مهارتونه ولري د مشرۍ، نو دا خبره ده چې هغوی ته وخت ورکول شي په دغه پلاتفورم کې، وخت ورته ورکول شي او هغوی ځان ثابت کړي، او په راتلونکي کې کار پی وشي، سرمایه ګذاري پی وشي، چې هغه افغانستان ته په ګټه تمام شي راتلونکي کې، د افغانستان د ملي ټیم د یو لوبډل مشر بدیل واوسي. عمر صاحب بیا هم پوښتنه تاسو ته راځي، کوم لوبډلې څنګه ټاکل شوي؟ بیلانس لوبډلې دي که نه؟ د تېرې شپږیزې په شان یوه لوبډله پیاوړې او یوه لوبډله داسې ضعیفه چې کلب لیول لوبډلې هم ماتولی شي. ما چې اکثر لوبډلې ولیدلې نصرت صاحب، لوبډلې ښې لوبډلې دي، مګر تعادل افغانستان کې ډېر غټه ستونزه ده. تعادل اکثریت وخت په نظر کې نه نیول کېږي، دوی باید تعادل په نظر کې نیولی وای. دا مهمه نه ده چې د یو سمت لوبغاړی د همیشه کرکټ وکړي، په یو لوبډله کې باید وي، د هغوی سهمګیري باید ختم شي. په افغانستان کې هغه لوبغاړي خدای دې وکړي که د بامیان وي، خدای دې وکړي چې د بدخشان وي، خدای دې وکړي چې د نورستان وي، چې وړتیا لري هغه باید په هر زون کې وکولی شي ولوبېږي. چون مهمه خبره دا ده چې یو لوبغاړی راځي او محنت کوي، خواري کوي، زحمت باسي او آینده لپاره کار کوي، وخت ورکوي کرکټ ته او استعداد لري، نو هغه هم مستحق دي چې هغه په لوبډله کې ولوبېږي. موږ اکثره وخت دا په نظر کې نیسو چې موږ باید د یو سم نه د سهم په حساب باندې باید دومره لوبغاړي، د بل سم نه همدغسې په سهم په لحاظ باندې دومره لوبغاړي، چې دا یو ډېر غټ مشکل دی. زه ډېر لوبغاړي داسې پېژنم چې په دغه سکواډونو کې دي چې هغوی رښتیا هم د هغوی نه ښه، یعنی بهتره لوبغاړي شته، هغوی په ریزرو کې دي یا هم په لوبډله کې بیخي نشته، مګر داسې لوبغاړي دي چې هغوی سره په پرتله کې ته پوهېږي چې یعنی ډېر زیات پرتله کېدلو وړ هم نه دي، یعنی ډېر زیات تفاوت پکې شته، خو بیا هم په لوبډل کې شامل دي. په دې خاطر چې بعضې وخت موږ سمت پرستی وګورو یا هم بعضې نور مشکلات هم شته، خپلوي پالل دا خو یو دود دی، موږ رواج ګرځېدلی په افغانستان کې، نو دغه مسایل ډېر زیات دي. په دې هیله چې اصلاحات پکې راشي او هغه لوبغاړي که هغه د هر ولایتي، د هرې سیمې، د هر زونی چې استعداد لري هغه باید په لوبډله کې شامل اوسي. دا مهمه نه ده چې د یو زون نه 15 کسان صرف ولوبېږي، او هغه کسان چې 15 ټاپ لوبغاړي وړتیا لري که سل لوبغاړي هم ټول باید هماغه زون نه ولوبېږي. دلته باید د لوبغاړو استعداد ته په نظر کې وکتل شي، نه سمته. مراد صاحب خو وای چې دغه کورس کلاس به افغان لوبغاړي څومره برابر کې تر څو د ټیسټ لوبو لپاره موږ په روان کال کې ټیسټ لوبې هم لرو؟ نصر صاحب، فائدہ او اهمیت ډیر زیات دی. دغه کوم لوبغاړي چې په کیم دي په ټیسټ سکواډ کې هم د سیزن نشته دی، لکه محمد نبی د ټیسټ څخه ریټایرمنټ اخیستی دی، چې د لپاره خو آپشن چې دی د بیک اپ طاهر عادل
چې هم خلاص آف بریک بولینګ کوي او ورسره په خلاص باندې بیټنګ هم کوي. جسم غرزون ډېر یو پیاوړی لوبغاړی دی چې همیشه په کورنۍ او داخلي کرکټ کې ځلیدلی دی. داسې لوبغاړو ته باید چانس ورکړي. نو دا کرکټ چې دی ډېر ضرور دی د ځوانانو د آیندې لپاره. که اوس راسن ملي لوبډلې ته د تګلارې هم نه اوسي وروسته د آیندې لپاره داسې ځوانان پکې شته چې زه باوري یم چې دوی به د افغانستان لپاره ډېر ښه وځلیږي. خو څو شیونه هم په دې فرست کلاس کې دي. که امپایرنګ چیرته صحیح وشي حتی زمونږ کیوریټران ډېر ظلم کوي. یو وخت یو لوبغاړی یا یو لوبډلې د خوښې یو په خلاف داسې ویکټې داسې پیچونه جوړوي چې مخالف لوبډلې سره د دوستۍ او د انډیوالۍ یا بل لوبډلې سره د رقابت په دغه باندې امپایرنګ صحیح وشي. څوک چې پرفارمنس وکړي آینده کې هغوی ته وکتل شي. دغه ټول معیارونه په نظر کې ونیسي نو انشاءالله بیا به د دې ګټه زیاته. مراد صاحب او عمر صاحب ډیره زیاته مننه. مننه سره. د کرکټ درنو مینوالو د افغانستان کورنۍ کرکټ فایل شوه دی. له دې وړاندې کلب لیول کرکټ و شو گریډ 1 او گریډ 2 په اړه هم خبر کېدل چې کیږي به زره نو لوبي هم تر سره شولې. فرست کلاس شروع شو د 15 لوبډلو ترمن لوبي به وي. زمونږ باسونه به وي له خپل دواړو ملمنو د کرکټ لوبغاړي او د کرکټ سارون کې اجاز احمد مراد د کرکټ لوبغاړي او سارون کې همایون عمر سره په خبرونه کې ولادت واړو ملمنو مننه کو. اوس له تاسو اجازه اخلو ښه وخت ولرئ.